بیګامې دمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله ورو ورو به ګډېدله په محفل کې څه غټان و څه راغلي غریبان و چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راپرېدله په محفل کې څه غټان و څه راغلي غریبان و چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راپرېدله زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا ساده رشتېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه هېرېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه هېرېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شرنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته وه ولاړه زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شرنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته وه ولاړه زه یې لږ شان راوچت کړم زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه زه یې لږ شان راوچت کړم زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخیری سوچ دی ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخیری سوچ دی ښه نه دی زه خیال لرم شرمېږم ښه مجبوره یم ګډېږم زه په دې باندې پوهېږم چې محفل کې ګډا بس کړم نو بیا ټوله شپه ژړېږم بس له دې مې زړه راډک شو د محفله را روان شوم او له ځان سره ګویا شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته